زچا مګد واي فاي نه لري او هغه د چا په نوم باندې او بیا د مشترکای اته کسان یې نه خاله راته او هغه د نور کسان یا په سندرې کې یا څه چې وګوري او دا چا چې هغه سیرته ته ګولایي کنه وي. دا سوال زمان ډیر مخ کې شی وم د سوالات او جوابات په نشست کې چې یو چا سره نن سبا دلته نظام داری دیرو کې وای فای لګېدلی او هغه یو کس په نوم باندې او شریک پکې ټولی نو کله نور خلک پکې د ګناه کارونه کوي دی به ذمهواري وکړه. ګوره دا خبره یاده کړه, موږ الله مکلف کړي وو په ظاهر باندې, باطن موږ ته نه دی معلوم. موږ به ظاهر د ملګري ته ګورو, لکه اوس ته زموږ په تا دا ګمان دی ماشاءالله ظاهر هم ته دیندار یې, درسونه ته کښېنې, انشاءالله څنګه چې زموږ ګمان دی داسې ته یې. ته راشي ما ته دا ووایه چې یاره ما ته د خپل نیټ نه د موبایل لږ ټچ کړه, زه نیټ ګورم. زه ظاهر ته وځم یاره دا سړی ښه سړی دی بس. اوس که ته اخوا دیخوا پکې څه وکړو الله مان رانیسي, ځکه چې زه ظاهر کې مکلف. خو یو سړی په ما پسې راغی دی ظاهر نه ګډوډ دی, خبرې اترې شکل ناسته پاسته, نو دې ټینګه به زه ځان ساتم. نه نه چا راته ووایي دا ډېر ښه سړی ښه سړی دی خو ظاهر نه, خو ما ته دې ښکاري چې یاره هېڅ پته نه لګي. نو که چېرته د انډیوالان د ته پته وي چې هغوی یاره دا جاخو ماخو والی دي او دی بیا هم هغوی له دا شعر کولاوي, نو دی ورسره شریک ته به ګناه کوي. او که نه د دې پرې ښه ګماني چې یاره ښه مونځ اودس کوي, مسلمانان خلک دي دینداره, ظاهره کې داسې څه پکې نشتي, او هغوی پټ څه د ګناه کار کوي, نو بیا الله دی نه رانیسي. والله أعلم, وصلى الله وسلم على نبينا محمد.